زمانا مش الرور وناغه اغه ادته اغه بسكول تختيده نو اوس لك اخا قابل ماستر بي اردو کې وک اوس پتی وخت کې تاسو کوم ځای کې ولار یې نو پتی ټایم کې تاسو اغه یو کمی محسوسوي چې کاش دا جون د مشوموري د ماکلی کې د خور سره دوی بلوري باډي وی الزول بالکل لچمو سه نہ بدا سی کہ سبو جو دبا تختے دا سی کمیس کی ورک نہ ماتے تختے کھیٹا کی ورک کمیس لان دا کمیس لان با تختے و مام کھیٹا کی ورک دبم کھیٹا کر کے ماتے وچ یو قبل خو گورا یو قبل خو مو کو تر مون دی مام والے سب زمون گ جے کم دین اگ ڈیوٹی پانے ہو جتا درے مسل اور مرض بانے بکور تو واپس رات ہو ابا کی غیم بنگ بد استاد رات لو تنی شری جی چ استاد بسوراتو تو استاد سے قلبم صحیح کہ استاد را کچھ الواڑ بوت مختی لالی لکان جاڑو مختی و منکار کڑو او یو د خوری گچ بد سر یو و ما سر چکونه مم دیوان بسم الله الرحمن الرحیم ز شکیل احمد کا کافی پلنلی پروگرام تک ہر کلی و جن نو نو پروگرام آغاز تو د پختو پوڈکاسٹ بنوم با امید لرم چې دا پروگرام با استاد کو کیږي دا پروگرام با قاعده آغاز کو ما په پروگرام کې ما سره چې کوم میلمانه دي دا هی کار په کوم تاسو سره کو ما سره په پروگرام کې پای احمد کا کافی صاحب دي په دویم اړخ باندې ما سره دي سید عامر دا پروگرام آغاز د پای احمد کا کافی صاحب نه کو کاکا خیل صاحب داسی سو واقعا د خپل جون بیان کې چې تاسو سره شی وی او باغی باندې تاسو ډیر خندلی وی او مزاحیه ټایپ واقعا وی یرا واقعات خدا سی ډیر دی شکیل صاحب او ډیر مهرباني تاسو پروګرام کې دعوت راکو شرکت نو مننه دی واقعات ډیر دی او دین ګړو کوالی ډیر خکولیو وړو کوالی خکولې داسې و چې موږ به لوبې کولې منډې به مو والې تړې به مو والې او اکټیویټیز ډېر زیات وو زمونږ نو یو پیرا داسې کیسه و سکول کې هغه سکول نه به روانه به موږ چې واړو نو زمانه مشر ورور نو هغه هغه عادت هغه به سکول تختېده نو اوس لکه هغه قابل ماسټر بیا اردو کې وکړو هغه مطلب دا دی چې اوس بابډه کې چې کوم دی نو ښه پوسټ باندې دی و بچپنی سڑی نه پویږي اکثر دا قابل خلک چې جیوی نه دی په سر سر کې سکول کې کې ناستو باندې ډیر چې کم دی نو شوق نه لري بالکل صحیح خبر شرارت هم ډیر کوي کوشش نه کوي شرارت هم ډیر کوي هغه بیا په رستو ټیم کې ډیر قابل کیږي حقیقت خبره دا شرارت نه کوي دا کم ماشوم چې قابل دی شرارتي خیر چې دا کم ماشوم غبی نه دی نه لایک چې پوه شي چې کم ماشوم دا شیطان توپ زیات کې شرارتونه زیات کې نه دا لایک په ژوندۍ کې ډیر لکه مخ کیږي نغه مون په دغه په خواخو به د کچات نه او خوخند نه او اول او دا کلاسونه دا ټاټ پرایمری پرې په دا ټاټ پرایمری سکولونو نو مونږ مدا چې سو سو چې ضرور به میراغ نه بس زب زه خو به اسیت لم راتل مو دی پادنا کیو نو به یو تختې به ور سره نور خو بس نو جی نه به دا چې سبو جو د تختې دا چې کمیس کی ورکړه ماته به تختې خېټه کی ورکړه کمیس لاندې دا کمیس لاندې به تختې به مام خېټه کی ورکړه دبه خېټه کړې ماته به یو خپل خو ګوره یو خپل خو مو کته را مون دی بم نه نه په خواغه وځي په سکول کې لکه باندې ټر بو استاد بو ټول بو په خواغه بو استاد ډیر روغ روغ دا په لکه پتی یری ته روغ مګر استاد راتلو ته نه شری دو جی چې استاد بو سوراتو ته استاد سه قلبم صحیح کچ استاد را کوشش نه ال دوړ بو ته مخ کې لار وی نه کړم نه کې ته سم نه مخ کې مخ کې مخ کې بم کار کړو نه نو نن سبا لکه په سکولونو نه بار چوکیدارانی اغه استاد په ټایم کې و چوکیداران نو و زمو کو داس سکولو چې تر سلورم بورجی پرایمری سکول او پینزم کلاس پکې بیا ډېر مهمه بات کراغله په پینزم کلاس باندې بیا دا وچ دا پینزم کلاس په های سکول کې یا په میډل سکول کې به کا پرایمری کې وي نو تر سلورم سکولونو نه په سلورم کې به مغټ پټوالو سنداګان وو لمنګ بس او کیداران بنو د سکول عبادت ټول زمون کارو هر یو سیس د صفای کار زمون وو ټاټونه مموږ راګر کړو پټانډو ومواله صفه هغه به مونته پدورې د ما چې چټي به وښونه ټاټونه به مونږ غړل باکې دا ساري به کوله وله هر کار به مونږ بخپل کو نمنګ به داسې کې څوک زه خو نه پوي دم نو نړۍ لکه مطلب دا چې لا داخل نو ما او بس د ما ته ضرور به مې چې تختې خې ټکی ورکا او نه بس ما هم د کمیس لاندې تختې د ما ورکړه نو بدره غرب هم کو کرو په تختې دوه استاد نو نو چې کوټه وراله نو مور کوټه نو کوم دې نو په والي سب زمونږ چې کومونو والي سب زمونږ چې کوم دی نو هغه ډیوټي باندې او چتا درې مسلو ورو مرز باندې بکور ته واپس راځو اب ډکه وغیم
نو مونږ بلړو نو دی با د کوسی دروازه بزین کوله و خپ خو دا سيزونه نو چې دروازه به باندې کوله اکه چې دی واز نو کچا د لرغو ورونه نو د یوی تمبی شاته باندې پټ شو او د یوی تمبی شاته باندې پټ شو او یو د خوري کیچ بده سره یو به ما سره چکونه وم دی وای نو یو پیرا لکه مور برا باندې نو ته چې مور به نا وخت بونو یو پیرا داس کی سوچ کوچی مور به کوم دین راو تر باندې پرخه پرخه کی مونږ راړو پرخه کی او پرخه کی گرفتار وو چې ګیرو بس لر ګیره ته ونیسو بعد ما شرور را لدونه وو مور به چې دغه نه ونیسې چې ویو ورته داسې نه پوزه زمکه لاره لوینې ته درارش وینې دې پریدم خو نه مند زوره وری ویجی ها بالکل بالکل الله دې صحت ورکړي زموږ مور جان الحمدلله دوا و تکای دوستانو صحت ول الله ورکی زندگی ول ورکی نو چې دې رو ورزو ته جړل وینې پریدم دې نه کمی سټول دوی نو سر شو زور پسې په جړا روانې ماته سنوې بس کول ته لاس نیولې لاس نیولې بوته کړو دې راواغشتو سکول ته لاس نیولې بوته هغه ټیم زموږ چې استاد الله پاک دې وبخي وفات شوی دې نو استاد له لاسو کې ورکو او چې دا بيبي پسې ته پورته ده بيبي دا ما ډېر نر بچي دې او دا یو هغه راز نوالي تر اوس تر ترکمه چې سکول کې بیا د سکول در راته ته دوه خبره همت نه کړې لکه په خو دا استادانو داسې چې ډېر روب دا یې ډېر غټ روب دا چې په لار یا کوڅه کې به د مازیګر یا د ماخامې مخې ورول په مخه ورل مونږ به دي کوڅه بم په دوی کوڅه استاد دي استاد دي کوڅه بم په یو پیر داسې کې سو شو چې زین استاد ډېر تکړه سړی ولا پاک دی ول ژوندۍ ورکی جام دی نو زین مزه چې بری سس کړه له منو لکه زه قابل ومه خو زه د دې پټې دو کار به مام کو د سکول د نتلو ریسس کې چې براله مکور تا بیا باندې نه مو واپس بیا باندې نه بس پاتې بشوم بیا برا سره د بس ته مو چې بس ته براله سو کړوړي نه بیا به کله چاته وي کله چاته یار بس ته زما غوري بس ته زما غوري بس ته غوري زما ورشه لکه پلان ته وځه زما بس ته وروړي او بیا سبا یې سملې کې به موالو مو خور د خو مطلب دار چې بس ته خپل عادت نه بناوري یو رد داسې کې سو شو چې مونږه تختې وینځلې تختی به مونږ لختی کې وینځلې بیا چې تختې مو وینځلې را لیکیم خو دې نو ما سره پنسل کارت نه هغه مرګري ته ورک مې دا والے مر هغه را نه پنسل کارت وغوښته چې هغه پنسل کارت واغشت نو هغه پنسل کارت هغه زره ټاټ په یو سره نه سم غدا سی په بل ټاټ نه استو ها نو ما وتی رو ګول اسه ته ولوقوالي دا به وکړو ټوب دا به بالکل چې هغه وښته نو زما په سترګو لګی دا سترګونه لګی تازه ولګی دا اوبات ما په سترګو لاس کې خو دې مېمو نکړم اوه اته چټه ته چالو چټه ته چالو دې چټي مې لګی مو نکړم الله بس هغه زین استاد الله دې وبخي مړ دې ولي استاد ما دا ګډه الله نو واغه سو قرب بو قرب بو قرب بو قرب هغه لکه مرګ لو هغه مرګ لري مس بار سعودي کې لري وروخه وشه سعودي کې چې مرګ لري وو بعد ما دا یو بیر شروع کړی دې چې مرشو بعد غرا سره دوا لکان کړه له کورته ورسو بعد کورته رااله ما بر ډډه مې واچول مور ته ویلې مې سترګې مې خوښ شو بس پلاني په پنسل کارت وښته ما بعد مرګ ته با ته وې دا ټوپی ګوسا پنسل کارت پنسل کارت خېجي په مخه مې شلو ورځې چټي ور پسې وکړه شلو ورځې چټي ور پسې وکړه خو دا پنسل کارت یې ګوزان شلو ورځې شلو ورځې چټي په یو لیبل چې شلو ورځې چټي مې وکړه نو استاد را په بیا کسان نو لګسي جولیت او ګور سکولتا را نو سره ما نه تاسو کې لایک سټوډنټ دی او دا تاسو څنګه کار کوي یا څه سکولتا ده تر نو بس بیا سکولتا جی لړم نو بدا دې د سکول دا غوې نو دا مونږ نه تړې به مواله کوي دی غړې ته ګرانو کتون موږ سره امیر بادشاہ نه استي او چونګی دا هو ډیر یانګ ایج کې دي زموږ نه ډیر کشروم دی خو د دین هم داسې سواکیا اورو چې دې سره کوم شی وی دی په ورکوالی کې یا د سکول لایف کې نو امیر بادشاہ داسې سواکیا شته نو واقعیت خو ډیر دی شکل سه خو خبره داسې ده چې زه د ډیر ورکوالی نه بیا دلته پینډې تر اغله و ما نو لکه چې د ماشومان وغه کم گروتی فیملی سره کنه نو زه د اغې نه لګ جدا و ما یعنی کې د کلی هغه ژوند او ملګرو سره لوبه کول او کوسو کې زړه هغه سيزونو نه بالکل جدا و ما سکول اوس په دې وخت کې تاسو کوم ځای کې ولار یې نو په دې ټایم کې تاسو هغه یو کمی محسوسوي چې کاش دا ژوند د ماشوموالي د ما کلی کې د خور سره دوی بلوري
باډي ویل زول بالکل لچا موسه ما یو لوبه ک مرګری پیجنی هغه موسه به ویږي لټا موسه او یو به پکې کم دینو دغه ګوډوالو او هغه مو کولی نو دغه لوبه تاسو به مسکوي کنه بالکل جی بالکل لکه چکلی درړ شو نو لکه خپل تر ځامن دی او نور زمونګه چې کوم ایج فیلوز شهید ګورو اغي دا خبره کې د دې سوزونو لکه چې مونږ ډېر په وډوالي باندې د کلین راغلی و نو دا سيزونه کله نه کله مونږ ته دا سي لګي چې مونږ لکه دا سيزونه ډېر زیات مس کړی دي دا ډېر خپ اکټیویټیز ور مونږ مس کړی دي نو اوس بهشک هغه فیلینګ راځي چې دا دا مطلب د یو وډوالي یو خاص و ورته وایو نو لکه هغه سي نه مونږ اوس بهشک مس کو چې دې هیڅ ضرورت رسیدل لکه پوهه مورغله نو بهشک هغه سيزونه اوس مس کو زبا غرانو کتون کو تدا خبرو کوم چې د ورکوالی دا کمی لوبي وی دا کم واقعیات وی یعنی کی په خورو کې لوبي کول بلوري کول خصوصا باډي وی لزول نو دا یو ډیر خولي ټایم وی او زما په خیال د جون د ټولو نه چې کم بهترین ټایم دی نو هغه هم دا پرایمری سکول پرایمری سکول نه بعد انسان په خوابات باندې تقریبا پوشي په خپل ګټا بیلات باندې پوشي په خپل نه په نقصان پوشي کنه جی نو دا هغه نه پس د انسان هغه مشکلات او دا هغه د جون تیرو لغه ته مشکل جون شو شي جی هغه ګران جون دا بعد ټایم ته سوچ کوم نو ذهن لم یو خبره راشي چې دغه خبره ارمانونه او کم فرمایشونه چې کوم دي هغه صرف د پلار په پیسو کېږي یقینو که په خپلو پیسو ته سم نشي کولی په خپلو پیسو به ته بل لګي هغه ټایم هغه ستا بس ټایم دی څنګه چې تاسو خبرو کو د وړوکوالي چې تا لې څوک کوي یعنی پلار دي بس جون دوم دقه دي چې دقه جون دي او دا ډېر لیمیټډ ډېر لږ پیریډ لږ پیریډ دی دا هغې نه پس چې کوم دی نو بیا ظاهره خبره ده د انسان خپله منډه شروع شي ذمهداری شروع شي او ټول هغه دغه سیستم چې کوم دی نو بیا داسې پایه رواني د جون په خپله که نه او د دې شپه زه به یو بله خبره وکړم چې کوم زمونږ ملګري خصوصا په بهر ملکونو کې کارونه کوي جابس کوي او نوکری کوي نو د دې سیس با زیات چې کوم دی نو احساس هغې ته وي بېشکه هغې ته پته ده دا همدغه کسې صحیح خبره کوي چې مشکل وخت دی او مشکله سره چې کوم دی نو سړی خپله هر یو سیس برابروي نو الله دې په ټولو باندې رحم وکړي بېشکه امین سکولونه اوس خو سهولتونه هم ډېر شو پخوا خو مونږ به سکول ته تلو تقریبا مونږ چې هاي سکول ته وتلو نو مونږ به تقریبا 3.5 کیلومتره ما لار والا یعنی کی پاخ وخت په هر کلی کې هاي سکول وب نو نه کنه هر کلی کې چتا اوچتا په دغه کلی نه بار بو نو چتا پغټ کلی کې پغټ کلی کې بو پغټ کلی کې بو نو تاسو په پیاده تللی پیاده مونږ به پیاده تلو پیاده به راتلو دا لار به مونږ ته ورسره ښکارې ده نه 3.5 کیلومتر ته اوس وایه چې چا وړوکي ته چې ته به یې لړ شتلی شي نه سارې تلی شي او مازدیګر ماسپښین راتلی شي څوک امیجن کولی نشي جی اوس خو دغه خبره چې دا کوسی نه وځي نو په وین کې کینی او دوه ګامه کې سکول ته کوزیږي او بیا راځي ماشومان بیا دغه څنګه استاد الله دی وبخي منډ شوی استاد هغه به یې لکه مړه تاسو کار نه کوي نم کټیشتا نم پټیشتا یعنی نم کټیشتا او نم پټیشتا یعنی دا بو نظر باندې د کټی گیاشتا او نظر باندې د پټی خدمت شتا بیا هم سبق نه وای بیا هم سبق نه وای نو کدی الله ته کې مې ماشوم سبق ونه وای نو زما په کې زما ته وي زه بدلته یو خبره تاسو ته اډ کوم لکه نن سبا چې موږ یو نظر کیو ګورو دا هیلث ایشو زم ډیر زیات راغلی دي ینګ ایج کې صحت حواله سره دا غي مین مثلا دار چې نن سبا موږ ماشومان ولا چې زموږ کم ینګ جنریشن دی یا زموږ دا جنریشن دی دې کې مطلب فیسیلیټیز دومره راغلو چې او واک او ایکسرسایز او هغه سيزونه بالکل نشته فزیکل گیمز هیڅ سم نشته نو راغي افیکټ بیا داغي په هیلت راځي بالکل راځي لکه تاسو یو په خوا بجی مونږه خو تاسو خبرو نه مخکې کېږم په خوا بجی مونږ کار پسې ګرځې دو ځي هغه تاسو لکه د ښکار هم شو د ښکار جی مونږ ښکار ډیر زیات ښکار کړل لکه مطلب دا چې د میانو د مړزو د ایلو د کمترو د کرکوړو دې ښکارونو پسې مو مونږ لیونی ګرځي دې مونږ دې لاول به مشره ښکار یو واقعي بالکل لاول به مشرانو سره تلو
او بیا چې کم دینو لګرالو شنو بخبله بتلو یره داسې کی سوچو د خندان به راتاو د خندا کی صبر راتاو کما پلار به والوم بیا چې واځي بتلو ولې دون عمر نو خای خای ولې ستل اس کال عمر مو احکار له بتلو ټوپکی به موړین په غیب پلار بیا ټپولو چې به ځان به خوکه داسې کی سم کړو چې او پیرا اوس ما خړی مې دغه سره دوربین دی خای هغه تر د امریکای روډو سکول دوربین واغې په ګرالو لري اوس ما سره ټوپک دیو یو بل روډ مې وغسر چې کوم دې تماچم د بیلی سنسر یخ وکړ لتی وکړ لتی روډم کراس کو د روډ وړې د لکه پوری غاړه د زو پوری غاړه نه مین روډ نه ان د مین روډ اوس باندې ګر ټیم چې دی لو چانس خو اړیر دی خای بس دې کې ډاکسن را روانو دا په خو وای فلول فلول ډاکسن اوس ډاکسن تل تو درته موږ د ډاکسن مخې ته لکه خمه چې دار راته ریدو باقي کې ته مخې ته یو تاندار ناس دی بس یه غرق سن کتری دی نو من خود اغنه ووری دو داسی مخامخ بله لارو باقی اس روان یو دی که تاندار را کوشو اگر توپا کولی دو توپا کولی دو ما اس پوکا توپا که خیده تا باید آسی ملسترنیت را توپا که بی پوکای خیده بی لیسن سا ولی پا کولو که خوزمون طرف تا لیسن سا بیشتا پا خواه دا لیسن سا دور بلکل پا خواه چا لیسن سا کولی دا خوز خلق لیسن سا که زن نو بس هغه چې کم دی نو دوه درې کسان سپایانو را کوسو چې مونږ شاته کتلی دي نو دی را منډه کړې ده مونږ پسې مونږ غور کو چې مونږ غور کو نو بس دې ته مې لکانو دانګې په داسې کې سم وکړه چې تاسو مخ کې اغې در اغې را پسې اغې چې مخ لري مخ لري او هغه د دوربین په تخم نه لګیدا په شار ورو دی کنه د ګرنیټونو ته بالکل بچې غورم کو نو داسې چې یو نیم میل منډه مواله دا کینه کنه داسې کورونو ایره پسې کورونی ما کورونو طرف تم کټو کو خای ما له کومي خورا دی چې کټو مو کو بس یو سو کو دي کنو ته زمو ته نه غنو ته نه کور دروازه کولو مې زه دی کور ته هغه دین مرګلو د کرکټ په موږ سره یو ځای کو پاغي ا دښمندارو مو ما دا غي کور ته ورلو چې څنګه ورنن وته نه لاله دا غي مور مړه شوی لاله وبخي او که جمدین ولاله ولا روح صحت ورکی خای بدا غ پوښ وخت دا خو پولیس را به مخ کړی دی یا چا کسان وي بچی خې کمره کې پونه دي خې دې پر یعنی کی غي مطلب د دې سیس وته اندازا اندازا نه بس موږ یکدم ختلی غي چار دیوارې ته خو د چت کې او چت کې د کوټې په پاسه کې نه سو مزیدار چار دیوارې ته و غي کې نه استو او چا دوی پولیس ته ګور پولیس را ورسی پولیس را ورسی تا وی ګره تا وی ګو غټاندار غسپانو ته د دنیا کنسل کوي چې په کور باندې لګو ته وته خطرناک کلک بنو وته او موږ اوس چت لسینی ور کړی دی چې لګا دا سکه چې دوم نه ویني وې دې هغه مخروران نه وته له مخروران چته او ښکار لره غلی دیلو مې وک ویني ولو نو بس بیا خو دی برا سره سکی نه د پلار هم څوک څنګه خلاصې نو بس هغه خدای پاک خیر کو چې دی لړل بس مونږ ټوپه کې هر سال تبري خو د لغي کرا او روغو ته په بل چې دا په دې په دې غاړه به مونږ تلو مثال خبرونه دا هغه نه 2 کیلومتره شاته لړو نه راتو شو دور دې یاري نه یاري نه کنه او نو یو پیره دا غسی ښکار لتیو د روجا او دې مر سلام وکړو درې رونو درې وړو سلام وکړو چې بيداسې کې سبا کوچې او شکیل صاحب تاسو بیا دي زما خالي په روجا کې شکیل صاحب را سره ومتلو ها نو دې ته دا خبره لګ تاسو درو ما درانو کتون کو ته کې دي شي پته نه وي او دا وته و ما نن وته باندې کوم چې مونږ رونو یو جی خپل منس کې کنه زه کشر يم دي مشر دي دوه د دینه بیا مشران دي نو سالو رونه یو خاګي نو زما مشروع چې کوم دی خبره چې مرته وکړه چې سکول لا وتښتې ده هغه مو او هغه مو وبړي ولا نه هغه و زوم او اوس شکیل سه په بلړو مونږه دغه تا سیسن پښمنی مو کو او پلان مې چې کوم دی نو اخو دې خوښ لکه منځله غا تیاری کو دغه کو مونږ ټوپک هغه شی مونږ پیستري تلیو دی خو دې کنه جمعه تل په خوا کو کلو کې خو به په شپنی سه کو جواړو په خلک پټول جمعه ته ورته سار وختي درو سار وختي درو جی اه اباس مون جوړو چې لړو نو باسو چې سو نور راخته نو ما درې کم درې کم تری می وشته وي چې درې کم تری می وشته وي اخو سر کې خوشاله دا سار نه کم تری وي غټي په یو ورځ درې کم تری وشته سب خوشاله یو چرګ راته کینې سم بچو خو بس چیرالو کوته نو دمګه کلی کې ډیره ودا غديري پټاپا باندې موږ پلار ناشته ودلو چې چوکې استرا تازه ده لوچې نه راکټ کړي وا او خوګدا او دا چې لخته و چې تاوې ده رسولې ده ما
بس چی مونږ څنګه را نږدې شو پلان نور سیر هغه ټیم نور را ختلې پلان می ولید نو بس ا مشر ورته می بابا خو ناشته کار خراب وي بس الله دې خیر وکینو بچ کو ته ما سره بګیږي کم تری وي ته سره کم تری درې کم تری می نیولې وي زه چې لړو کوته نو بس هغه چوکې را ته ونیوا چې چوکې را ته ونیوا هغه مالی را سره وګ چې بس هغه چوکا به را بغولو نو چوکا برانه تا وې دا د خمیر باندې ودرولې توبه واسه بیا بچ کم نه نو ښکار لزی بیا ښکار لزی یرا بډیر زیاتی ووالو ته بس بیا دې مور ته اخلاص کړو ابا توبه مو ته وې چې بیا نو زه بس دا خبره د وړو کولی جون دي چې دا سړی په توبه را دي بالکل اغه نه پسوم سوسو پیری کړو سوسو پیری مو نه خو دا اغه نه بس راته دا چې څو شو چی ته ټوپک دا د هغه راته مات شه ګوراچی په خوا هغه چریز یو میلیون چریز یو میلیون په کوم ځای نه ښکار نه دا غي ګوړه مات شنو بس مو یې لکه دا خو پلار ته کومو نه پلار به وای نرور ته مې دا چې کیسه کو چی مردان دی و یارا شپېلېته و شپېلېته وستا او کوندا مو چې کم دیونی ستا سادر کې پټ کړو مو مردان دا د جمعې ورځ زمونږ د بازار شامه ته چې د جمعې ورځ ونه ټول مارکیټ ټول مارکیټ کې پیر محمد خان مارکیټ کې وګورو مارکیټ غوند بند چې چا ما د ټوپکو کار چا ته کېدو دونه کم کړو چې لکه د ټوپک سو داسې روړي بیلې سنځ کوندا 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 هغه ماشين کو پکوندا ماشين جی هغه پرچا دا کاغه زرونه خو پرچا را کنه او داسې چې ما کې نه مينو پټه داسې نو بس اوس مونږ تر ما هغه پوری جی ګرځ وګورځې دو چا خلکو نه ته پوښونه کوله اخو هم خلکو ته دا سمو چې دا کم دی بس هم خو بس ان نصیب د خو چې پولیس مونږ چې کم دی دا غنه کوو اونې نیو بچ کور ته رااله نو پلار ته مې پته لګې درې وا او څه چلم کړو چې ټوپک به کم کټ کې پروت نو دا غیره پاسم داسې ساده را چولې چې دا پته نه لګې پیله به خالي ناغه د مار پلاری وشناو د وسلو کار به کوو خزم رشتہ دار دې پلار تربور ولې کې مرادي نه دا ټوپک مونږ لا غره وړو نو ټوپک پته په پلار ته زمانه ولګېدلې خو هغه داسې کې څوکړه مازی چراغ او مازیګری کې یره پلار ته مې بابا ته دا ټوپک راوړل چې وی ګورم چې ټوپک څنګه دی صحیح کار کوي کنه پلار مې خو سم غربي کې وي دا لکان ډیر وړي دي خو عامه خو بچ څنګه ساده او چت کړل ټوپک سره شپېلې پر شپېلې پر بس مور ته مې ویل چې ټوپک کندا څه ټوپک څه شنو ورو یو دې زه خو نیم خبرم بیا دې مشهور هغه ته پته وغو ته چې غږی دواړو وړي دي مردان ته مات شي کندا یې مات شي او غږی وړي دي بس پلار مې چې کم دین ورو نه بس تا ویګره تا ویګې د غوسې نه بس مونږ چې کم دین زموږ یو رشتہ دار دغه نه ته پوس کړی دی پولیس کې چیر په دې خو سشتا نه نو هغه پلار ته مې هغه وی کده وسرونه نه غټه پرچا ده بس پلار سره ور بینو مجي دا سټوډنټان دیو کده وسرونه زنه خو غیمه براته دی ها بالکل لانجه به جوړ شي مړه بس خو چې څنګه په کوسره ښکار شو جن په کوسا د دروازې نه چیرانه وته نه داسي یو کټو ا کټ ته پاس نه لې و نه لې د پاس یو غټو چې په غټه سم ودری دو او پلار مې دا غځي نه چپړه سپلیر خوشې ما چې سپلیر خوشې کله زه پیو لګې چې بلې را خوشې کله نو بس غرور خو مې و دانګله ما دی خو دانګلو ټوپکوم په ځای بریغو ټوپکوم په ځای د کور نه خرو تی شو نه دا غدې یاري نه چې کني کور نه بار چې کور نه بار وچه منډه کړې نه دا نم منډه کوله ځکه چې پلار بیا نم بغیر مرګ پریغو بس کوټی تم ځان ور سو مړاو راکی خود را باندې په سپلو خا نو بس مرګ لیو وای خای مرګ لیو وای نو دا واقعیت مو تیر شي وی شي نه بچپن کې سړی نه پوی نه کرکټو باندې به وای کرکټو لبا ګرځي دوه کرکټو یو یو پیره دینګا ټورنامنتونو ټورنامنتو کې دا دا مو بزان سره کسانو درول لبل زینا چته بم د یو زینا را وصله لکه دا حق لري دی پلان دی کله خراب اخو خلکو په خوا دا اوس چې دا کوم دی دا لیګونه دی لیګونه دی لکه دا پیسل شو تاسو په ټورنامنتونو دی پیسل شو دا چې په دې کلو کې ما ته یاد دی خلکو بچا به وی لکه پلان دی کې ډیر خو کلاریان دی راولې خلکو به میچونو نه بار بار د کلاریان را وصله بالکل نو څنګه ا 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
سمنټو جازونو ګرون یو ډېر خو مشهور اوس پکې یونیورسيټي جوړه شوی دا جازونو ګرون کې ټورنمنټ او ډېر خپل ټورنمنټ نو څنګه مرګر ورانه څنګه هغه کالج کې سبق وی راټېم بل ناغه تمه الهک یو کسان وبره ولو هغه ته یو کس تر راولم او دا سړي چې بال خوري ګولې به وری او بیٹنګ کې بال خوري مې بعد یو تپریدا
لس به موږ پلو دریو یو لسم باغی هغه ډیر دی هغه یو ډیر دی هغه یو ډیر دی نو یې بس صحیح دی یار ما چې دی راغی موږ چا دا اومده د جمی د موسمو نماز پخین د موز د پاس میچو او امرود مرورد ولا کینوان مولر ورلجی او خو مچدار ورو ټیم پلو ورو سلیم خو برابر کو نمنګ با اجره کې کم دی نو پریکټس کو نو بس اجره کې باډو نو کولو چې مونږ مدا چې کیږي برانډا وا برانډي ته بم بال ورشه برانډا کې فرانی لاړو پرشو مونږ هم بګی ډیر کې او فرشو نا هغه سره چې دا سې لګ غوته سلوکو اه سلوک او ګي بابا ګي کې بری بال ور وشته اه چې سلوک باندې بابا بال ټاپه کو کول نو بیا بچت لګي چت لګي دا نا هغه هغه بال کې واه سلوک لري هغه غي نو مونږ وته لکه ته بال ویني نه شارټ پچ کو او تیز وباسم ا چت یو وشته سو پی سو پی چت وشته ما لګه بس شارټ پچ پکې ته زما بال وچا ګر کړی نه ها واکه بیان نه داسې کې سوشل چې په خور کې مې تور ځامن دي نو ویری چې کوم دین ټورنمنت دا غشي سو ځین څلور ور دایره کې تن 14 14 ور سوار لس ور سوار خی دا که سوار لس ور مې چوي یو زی بوت لم ما تور ځمون او بس یو بالر ور نه خراب یې کوله وی بس زور بس ور وو ته موي اوپننګ ته وی بالیو کو یو په چوک کړه و چې بل بالیو کو بل مې په چوک کړه و یې مړه سر باندې زکو مو پینځه بالیو پینځه چوکې مې په واله دا خو پر دیو ها و دوی دی وشته کنه ها وی د ترور زره د پښپګم بالو چې ډیفنس ډیفنس وی ما ډیفنس وته وکړ وی هم په چوکا کوله خو د ترور زمیو چې رباله ده دونه نه خرکه سي عزت پرې ده عزت پرې ده یو مو د ډیفنس کو بس مو اوس که شو چې سړی خو یار په بلاوه کې دا خو خوراکي دا خبره سجاد خوراکي ده مرورا چې سړی تلی او تا د غم کړي دینو دل اوسه ټې کور مون ورک مونږ یې لکه بس خو سم لوي په لور نه تی سړی و خی لکه دومغه مو خو مضبوط مو مو دې بخ بچ سنگ راغه و شاټ پی چو کدا غ طرف یو شاهانه لیکلو مو وجه غرب کړه سړک پی پوری کړه چکه پرواله دی وی دې چیچټ دی وی کچټ او بس شی بار پروتو بدې له سردا شه د خو زیو چې بیا راغه با لیو کو نغه به بل سوره کړه یاره مله سپ شرم غور د ویست اغه مو ته سړی غټ سکور وکړه چې سکور راته وکړه نو دی ور پته بیا زما مرګرو سوي چا چې دی راوستو دی ور پته اپننګ ته مې سړی ګوري بالي کې خراب شو او مکه خپل روټین جنګ ما ته نن نن ته پرې بالي کې خراب دا وي بیرس مې دی اصل کې نو باسه مې ور پته دا وي اصل کې بیرس مې نه وي ته خبره نو ورته چې پینځه چوکې مې په سړی وایلي بس سړی مو وستو بس ار بالو غرب ډیفنس ار بالو غرب ډیفنس دا ټیپ په بال چې ډیفنس وکړو بس 12 رنز وکړو او په یو لسم ورکیا وشو اوپننګ ته وته او په ګیار اور کې او شو 12 رنز ټوټل جوړ کړ او راغه میچ بوم ورونه د لويس ټوټل او نو دا چې بار سره پاتې دې مو سره مو وټو کنه چې بس ډېر خولي واقعياتي او په ورکوالي په جون کې ډېر خولي جون وی دا پروګرام ډېر وګدول نه غواړم او دا پروګرام به دې کې راغونکو او ان شاء الله د دې پروګرام دویمه برخه به ډیر زر راځي ان شاء الله دغه شانتي دا واقعیات او د ورکوالي دا خبري او ان شاء الله ستاسو په مخونو د خندار اوستو کوشش به موږ جاري ساتو ان شاء الله د دې سره سره زه د دې پروګرام په ان کې دا خبره کول غواړم چې د کیسو چې کوم پایک احمد صاحب کمی کیسی تاسو ته کوي او کیسو غرابته لږه شانتي چې کوم دنو تاسو سره کټ اپ شوی دا نو هغه مونږه کنټینیو کوو کوونکی مصروفیات وی او د دې د وجه هغه لږه شانتي ډیسټرب دا نو هغه هم کنټینیو شي ان شاء الله او دا پروګرام هم موږ امید لرو چې تاسو به خوښ کړئ او خپل فیډبیک مولا په کمنټس کې راکړئ اجازه غواړم د الله په امان